Abi el ihtiram bunu. De Ramazan de dir azimi au mubarak miyash. Kulumba ne orazda. De daga orazi د دغه میاشتې د دې میاشتې د ورځو د دې میاشتې د شپو او د دې د مختلفو ساعاتو شان څومره لوی دی، د دې فضیلت څومره زیات دی، او په دې کې الله خپلو بندګانو ته څومره اجرونه څومره ثوابونه ورکوي، بندګانو ته په دغه شپو او ورځو کې کمو اعمالو طرف ته متوجه کې دل پکار دی. انشاء الله العزیز دغه باندې زه دا وخت مناسب سے خبر قوم او بیا کا زندگی باقی وان انشاءاللہ نور جمعو کے با ام پا دغا موضوع بان خبر اعتری کی گی. زمارون دا رمضان دا دیمیاشت فضیلت او شرافت د قرآن پاک په دغه یوه جمله کې چې کومه ما اولسته او په هغې کې بیان شوی دی، هغه دا چې الله رب العزت ارشاد فرمایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. د رمضان د دې میاشتې عظمت او بزرگی او د دې د فضیلت یو لوی علامه او یو لوی نښه دا ده چې الله رب العزت په دې مبارکه میاشت کې مبارک کتاب قرآن پاک نازل کړی دی، یعنی دا قرآن پاک دا نزول انتخاب دا پارا اللہ رب العزت دا غمیاش مقرر کرا. قرآن پاک زمارونو دو قسم نازل دلی، یو نازل دل دا قرآن حق دی چې کم دا لوح محفوظ نا سمای دنیا تا، یعنی دا کم آسمان چې ما او تاسو ته په نظر راځي دې آسمان ته نازل کړی دی، او دویم بیا د قرآن پاک هغه نزول دی چې کم د دغه سمای دنیا ته د جبرئیل امین په واسطه باندې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نازلې ده. قرآن پاک الله رب العزت سره لوح محفوظ کې و، د لوح محفوظ نه د سمای دنیا ته اللہ پاک نازل کو د دې رمضان په دې مبارک میاش کې، او بیا په دغه مبارک میاش کې په هغه مبارک شپه کې چې مونږ او تاسو هغې ته لیلۃ القدر وایو، بیا د دې آسمان نه
دا اللہ پا حکم بانے دا جبریل امین پا واسطہ باندے قرآن پاک لگ لگ دا موقع مناسبت سرا وقتاً پا وقتاً نازل دو او هغه نزول دا قرآن پاک بیا پا درش کال کے تقریباً جناب رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تا مکمل شو. نما عرض کو چی اللہ پاک دا دی میاشت دا عظمت او فضیلت دا بیانول دا پار دا خبر او فرمائلا چی دا دی میاشت دا برکت والی دا پارا دا دی میاشت دا عظمت او بزرگی دا پارا دا غیو خبر کافی دا چی قرآن پاک ان دے عظیم کتاب پاکی اللہ پاک نازل کرے دے او یواز قرآن ہم نظمارونو بلکہ آسمانی سمر صحیفے او سمر کتابون چی دا اللہ دا طرفنا انبیاء کرام ترہ غلی دی اغتول دا رمضان پا دے میاش کرا غلی دی. جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ رب العزت تورات دا رمضان دا میاشت پشپگم تاریخ بانے ورکڑو جناب داود علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ رب العزت زبور پاتلسم تاریخ د دې میاشتې ورکړو او جناب عیسی علیہ الصلوۃ والسلام ته انجیل الله رب العزت د رمضان د میاشتې په دیارلسم تاریخ باندې ورکړو. صحیفه هغه واړه واړه کتابونه چې انبیاء کرامو ته راغلي وو اغم در رمضان پا میاش کے ٹول پیغمبرانو تراغلیو. نو دا عظیمہ او مبارک میاش تا او دا زمونگ استاسو خوش قسمتی دا چه اللہ پاک یو وار مونگ لبیا زندگی راکڑا او حق مبارک میاش تا زمونگ پا زندگی کی بیا راوست لہ. اللہ دے مونگ ٹولو تو توفیق امرا کی صحت کامل دے امرا کی چیز دے میاشتے درو جو احتمام ہمو کو دے میاشتے دا آداب و خیالم اساتو فدے میاش کے عبادتنا کو فدے میاش کے دا قرآن پاک تلاوتنا کو عبادات خو ټول د ثواب شی دی ذکر اذکار ټول د ثواب شی دی او که تاسو خیال وکړئ نو د قرآن پاک د تلاوت ثواب په دې میاشت کې ډیر زیات دی. د هغې وجه دا ده چې د قرآن پاک د دې میاشتې سره تعلق دی په دې میاشت کې الله پاک را نازل کړی دی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبا جبریل امین پہ ہر رمضان کے رات لو او دا قرآن پاک دور بے ور سرکولو دا زمونگ حافظان صاحبان چکل قرآن پاک یاد کی پورا کی بیا دور کی یو استاد تا یو دا قرآن پاک حافظ تا دی قرآن او رئی دا قرآن غا حافظ استاد دتا او رئی دا یو بلتا او رول چیوی دیتا وی دور دا ہر رمضان پا میاش کی با نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا جبریل امین رات لو او حضور او جبریل با دا قرآن پاک دور کولو کله به حضور قرآن پاک لستو جبریل امین به اورېدو
کلب جبریل امین قرآن پاک لستو حضور صلی اللہ علیہ وسلم با اورے دلو نو ما عرض کوچی و دی میاش کے خو ہر عبادت چلی داغے ثواب زیاد تے خدا قرآن پاک دل استلو اہتمام پا دے کے دیر زیاد پکار دے دغا وجہ دا چی در رمضان پا دے مبارک میاش کے مسلمانان پا تراؤو کے دا اللہ رب العزت قرآن پاک سوک وی او سوک اوری اور دل ہم ثواب دے اور لستل ہم ثواب دے سنگ چ اللہ پاک لستلو والا تا ثواب ورکئی نو دغا شان چ سو قرآن پاک وئی اور دل والا تا ہم اللہ پاک دغا شان ثواب ورکئی